زما د دین اسلام ډیرو عزتمندو مشرانو کشرانو او همزولو مسلمانانو ورونو او په کورونو کې ناستو د سپیکر اواز اوریدونکو د حیا او د غیرت نه ډکو میندو خویندو، الله رب العالمین او دواړو جهانو سردار مونږ او تاسو ته په هر عمل کې د خپل نیت د صحیح کولو او په هر عمل کې اخلاص پیدا کولو مونږ او تاسو ته په کلکه باندې حکم کړی دی. عزتمندو مسلمانانو ورونو، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو وینا مونږ او تاسو ته عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ را نقل کړی دا، د دواړو جهانو سردار صحابی دی، عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ فرمای وی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دی انما الاعمال بالنیات، د الله د بندگانو د مسلمانانو او د مؤمنانو د عملونو دار و مدار د په نیت باندې دی. عزتمندو مسلمانانو ورونو، یو سړی که د عمل په لحاظ سره ډیر یو ورکوټی عمل ولی ونه کی، ډیر د کمې درجې عمل دی ظاهری ولی ونه کی، خو چې په دې عمل کې د ده نیت برابرو د ده اخلاص برابرو، عزتمندو مسلمانانو ورونو، بیا په دې عمل باندې رب لم یزل د طرفه دی بنده ته چې څه ملاویږي یقینا چې دا زما او ستا سوچ او د تصور نه بهر ده. خو که الله مکه کم یو مسلمان کم یو مؤمن بنده د الله رب العالمین یو لوی نه لوی عمل دی ولی ونه کی، خو که نیت د ده برابر نو اخلاص پکې نو په دې عمل کې، نو عزتمندو مسلمانانو ورونو الله رب العالمین بیا دی بندلا د ده په دې عمل باندې یو ذره برابر اجر او ثواب هم نه ورکوي. علما لیکلي دي زمونږ کابرینو یو روایت را نقل کړی دی وی نیت المؤمن خیر من عمله، ډیره قیمتي خبره ده، نیت المؤمن خیر من عمله، وی د مسلمان او د مؤمن د الله د منونکو بندگانو نیت خیر من عمله، دا د عمل نه هم بهتر دی. مسلمان چې کله د یو نیک عمل نیت وکي وی دا نیت د ده د نیک عمل نه دا خیر او بهتر دی. بیا زمونږ کابرینو او زمونږ مشرانو علماو په خپلو کتابونو کې د دې توجیهات ذکر کړی دي چې د مسلمان نیت د ده د دې عمل نه ولی افضل او بهتر دی. یو وجه علماو دا ذکر کړی ده وی کله چې مسلمان او مؤمن د یو نیک عمل اراده وکي اگر که دله عمل کړی هم نه دی، خو چې صدق دل نه د ده د یو عمل اراده وکړله، د زړه د کومې نه د ده یو عمل اراده وکړله، د عمل به دله کړی نه وي خو په دې عمل باندې با دی ماجور من الله وي، الله رب العالمین د طرفه به ده ته د ده په دې نیت باندې هم اجر او ثواب ملاویږي. او بل طرف ته عمل د دې بنده دی. علماو لیکلي دي وی عین ممکن ده چې دا عمل د ده الله رب العالمین ته قبول نشي. ولی قبول نشي؟ ځکه امکان د دې دی چې په دې عمل کې د دې بنده نه ریاکاری راشي، نمود ورنه راشي، خودنه ورنه راشي، د دې ریا د دې نمود او د دې خودنې په بنا باندې به عمل د ده الله رب العالمین ته قبول نشي. خو چې کم نیت یې کړی دی یقیني خبره دا ده چې په دې نیت باندې الله رب العالمین ده ته اجر او ثواب ورکوي. دا یو خبره شوه. دویمه علماو لیکلي دي چې په نیت د بنده کې دوام وي، همیشګي وي پکې، استمرار وي پکې، او عمل کې دوام نشي راتللی.
هغه څنګه علما ډېره یو قیمتي خبره ذکر کوي. زمونږ کابرینو په خپلو کتابونو کې یو مسله ذکر کړې ده، وایي نیت ته بنده ته دوام او همیشګي ده. دوام او د همیشګۍ معنا دا ده په روزمره توګه باندې به سړی د هر ماښام ځان سره دا نیت کوي چې زه د شپې اوده شم، زه به راپاسم او د شپې په آخره برخه کې به تهجد کوم. نو دا نیت د ده دې ته دوام او همیشګي ده. دی به وایي چې زه چې هره شپه اوده کېږم زه به تهجدو ته راپاسم، زه به د شپې تهجد کوم، زه چې هر سحر راپاسم کوشش به کوم چې نفلي روژه نیسم. نو نیت ته خو دوام شته دی، خو عین ممکن ده چې دې تهجدو ته راپا نسیږي، عین ممکن ده چې دته د ورځې د روژې نیولو نه کم عذر راپېښه شي. نو علماو لیکلي دي نیت د مسلمان او مؤمن دا د عمل نه هم بهتر وي، ځکه یو دا ده چې نیت کولو سره چونکې دا باطنی عمل دی، ډایرک الله رب العالمین د طرفه دې بنده ته اجر او ثواب ملاویږي. دویمه دا ده چې په نیت د بنده کې دوام استمرار او همیشګي وي، او د دې مدي مقابله عمل د بنده کې دوام او استمرار کله وي او کله پکې نه وي. نو علما لیکي نیت د مؤمن دا د عمل نه هم بهتر دی، چې کله یو مسلمان بنده نیت خپل برابر کی. علماو لیکلي دي بیا په دې نیت باندې الله تعالی د طرفه د تډیر څه میلاویږي. ستاسو په علم کې یو قیمتي نقطه راوستل غواړم، ډیره قیمتي او علمي نقطه ده. علماو لیکلي دي زمونږ استاسو عملونه محدود دي، ډیره قیمتي نقطه ده. زما استا عمل محدود دی، محدود دا معنا ده که منځونه کوو نو یو وخته پورې کوو، هغې دپاره یو حد معلوم دی چې دې وخته پورې زمونږ منځونه دي، سار نه شروع شي تر د ماسخوتنه پورې وي. زمونږ عبادت محدوده دی، عمرې لزو د عمرې ابتدا او انتها معلومه ده، حج لزو ابتدا او انتها معلومه ده، زکات ورکو ابتدا او انتها معلومه ده، روژه نیسو ابتدا او انتها معلومه ده، میدان د جهاد تزو ابتدا او انتها معلومه ده، د الله د دین نشر اشاعت کو دا غی ابتدا معلومه ده، انتها معلومه ده. ځکه زمونږ استاسو عملونه محدود دي، حد معلوم دی د دې وخت نه شروع تر دې وخته پورې وکه. خو الله تعالی په بدل کې په دې محدودو اعمالو باندې ما او تعالی دایمي جنت را کوي، د همیشوالي جنت را لره کوي. ډیره قیمتي خبره ده. همدارنګې مدې مقابل د مسلمان کافر دی، کافر ګناه محدوده ده، د کافر ګناه معلومه ده، د کافر ګناه موقته ده، د کافر ګناه متعینه ده. خداغي مدی مقابل الله تعالی د دې محدودی ګناه په بدل کې غلم دایمي جهنم ورکي. دا ولی مسلمانانو ورونو پکار خدا دا چې څنګه عمل لې چې همداسي جزا ملوشي، څنګه عمل لې همداسي بدل ملوشي، څنګه عمل لې همداسي سله ملوشي. خو عمل زمونږ لک او جزا الله ډیره راکي، یا ګناه د کافر لګا او سزا الله ډیره ورکي ظاهرا. د دې وجه علما او ذکر کړی ده، ډیره قیمتي خبره ده. عملونه زمونږ محدود دي، جزا الله دایمي راکي. هغې پسې پوس علما او قیمتي نقطه دا لیکلې ده، وایي د دې په پسې پوس باندې الله د مسلمان او د کافر په نیت باندې فیصله کوي. مسلمان چې کله کلمه وویله دی وایي لا اله الا الله محمد رسول الله، الله سره مسلمان په دې کلمه کې وعده وکړله، اے الله د اوس نه والا تر زما د مرګ پورې زه چې څومره ژوندی یم دایمي به ستا اطاعت کوم، دایمي به ستا خبره منم، دایمي به ستا حکم منم، ستا د پیغمبر طریقه به منم، ستا د پیغمبر سنت به منم. علماو لیکلي دي چې څنګه دې مسلمان د الله او د الله د رسول اطاعت لپاره نیت دایمي کړی دی، همدارنګه الله رب العالمین د دې نیت په وجه باندې د ته جنت هم دایمي ورکوي.
ډیر قیمتي خبره ده. عمل زموږ لګ دی خو چونکه نیت زمونږ دا دی چې تر څو مونږ ژوند یو تر د عمر آخر لمحو پورې به مونږ د الله حکم منو. نو نیت هم دایمي دی، الله رالله په بدله او په صله کې جنت هم دایمي راکوي. علماو لیکلي دي نیت المؤمن خیر من عمله، د مسلمان نیت دا د عمل نه هم بهتر دی. وجه دا ده مسلمان په نیت کې ریاکاری نه وي، دا باطنی عمل دی، دارک الله پی اجر ورکوي. وجہ دادا چې نیت دائمی دی، پدې کې دوام او استمرار دی، په عمل کې دوام نشته دی. وجہ دادا عمل زموږ محدود دی، الله به په جنت را کوي یا نه، خو نیت چې خالص او دائمی وو الله جنت هم په دائمی را لراکي. عزت مندو مسلمانانو وروڼو، د دغې دوه دریو مسلو پیش نظر مونږ او تاسو ته مسله دا معلومه شوله چې په شریعت کې انسانانو د الله بندگانو مسلمانانو او مؤمنانو نیت ته ډیر اعتبار دی، ډیر اعتبار دی. د دې وجه علماو یو څو مسلې لیکلي دي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث مبارک دی، نبی مهربان صلی الله علیه وسلم فرمای، ډیره قیمتي خبره ده. پیغمبر علیه السلام فرمای چې کله ورځ د قیامت، قیامت پر ورځ باندې به الله یو مسلمان بنده راولي، یو مومن بنده براولی، د سره به ډیر نیک اعمال وي، ډیر نیک اعمال به وي ورسره. بیا به د ده مدې مقابل یو سړی راشي، وی به الله ما په دې بنده باندې فلانی حق دی، ما ته زما د دې بنده نه د فلانی حق والا. بل به راشي، الله ما ته دې بنده فلانی نقصان را رسولی دی، د هغې تدارک تې وکړی شي. اے اللہ ما ته دې بنده فلانی ضرر را کړی دی، د هغې تدارک تې وکړی شي. ډیره قیمتي خبره ده. حدیث مبارک کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي، د دنیا معامله دا ده چې چا په تا باندې حق دی، یا عین اماغه حق د جنس نه به هغه ته سیله او بدله ورکې، یا به د هغه همبسله وله ورکې. آخرت کې به څه کوو؟ آخرت کې جزا او بدله د انسان دا به د نیکیو نه ډکېږي. چاله دی چې څومره زورنه ورکړې ده، او چاله دی چې څومره تکلیف ورکړی، څومره دې تاوان ورکړی وي، دا به د نیکیو نه ډکېږي، دا به د نیکیو نه ډکېږي. توجه خو انشاءالله چې د ټولو برابره ده کنه، ښه مضبوطی توجه سره کینئ، ځکه مونږ او تاسو ژوند هر یو عمل چې دی دا زما او ستا په نیت باندې موقوفه دی، زما او ستا د عملونو دارومدار دا په نیت باندې دی. قسم دی که نیت کې زمونږ لږ فرق راشي، الله ته بیا زمونږ ډیر عملونه نه دي قبول. ټول عمر دی یو سړی په علم او په ملاتوب کې ولې تیر نه کی، او ټول عمر دی یو سړی د جهاد په سنگرونو کې ولې تیر نه کی، ټول عمر دی یو سړی د الله په کور په جماعت کې ولې تیر نه کی، او ټول عمر دی یو سړی د دعوت او د تبلیغ په مرکزونو کې ولې تیر نه کی. خو چې نیت برابر نو، د الله په ذات قسم د تخرمه زما د شریعت فیصله دا ده چې دله الله رب العالمین بیا د ده په دې اعمالو باندې ذرې برابر اجر او ثواب نه ورکوي. پیغمبر علیه السلام فرمایي، وی قیامت ورځ به وي یو سړی به راشي، ډیر عملونه به وي، د الله حضور به وي، ملائکی به وي، انبیاء او صحابه به وي، او دغې د الله بنده نه به یو سړی راشي، وی به ای الله ما په دې بنده باندې فلانی حق ته مالی تی والا، ای الله مالی ضرر را کړی دی، د هغې تدارک تې وکړی شي، مالی تکلیف را کړی دی، د هغې جبیره دې وکړی شي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي، وایي چې د ده دا نیک عملونه به راخیستل کیږي، نیک عملونه به راخیستل کیږي، او یو یو سړی ته به ورکول کیږي. یو به راځي مالی مالی تاوان را کړی، نور څه نشته، خو زه د ده دا نیکۍ واخله. بل به راځي، الله مالی جانی تاوان را کړی، نور څه نشته، خو د ده دا نیکۍ واخله. ای الله مالی فلانی نقصان را کړی، نور څه نشته، خو د ده دا نیکۍ واخله. حدیث مبارک کې راځي، دا ګورې زه نه ویمه، نبی مهربان فرمایي، رسول مهربان فرمایي، د الله غازی پیغمبر فرمایي، د الله مجاهد پیغمبر فرمایي، او د الله رحمت للعالمین پیغمبر فرمایي، وایي د ده نیک عملونه به خلاص،
د دې نیک اعمال به خلاص شي، د دې نیکی به ختم شي، د دې اعمال صالحه به ختم شي، اخر به دا سړی د صفات شي چې یو نیکی به ورسره نه وي، ځکه د دې د نیکیونه به د الله د بندگانو حقوق پوره کیږي، هیڅ به پاتې نه شي. اخر به الله رب العالمین وایي د ده په عمل نامه کې یو څیز پاتې دی. ډیره قیمتي خبره ده. ما درته وایي زما او ستا د ټولو عملونو دارومدار دا په نیتونو باندې دی. ورځ د قیامت به وي نیکۍ هم د لاسه لاړلې، هیڅ هم نشته دی، عمل نامه کنګال پاتې شوه، ځکه عمل نامې نه د الله د بندګانو حقوق پوره شو. اوس به څه کیږي؟ الله به وایي زما د دې بنده په عمل نامه کې یو څیز لیکلی شوی دی، د ده د اعمالو په فهرست کې یو څیز لیکلی شوی دی، دا وګورئ. ای الله دا څه شی دی؟ حدیث مبارک کې راځي وایي د ده په عمل نامه کې به لیکل دا شوي وي چې څومره د الله بندګان دي. دا ګورئ پیغمبر علیه السلام فرمایي د ده په عمل نامه کې به دا لیکلی شوي وي، ده به فیصله په دنیا کې دا کړې وه چې څومره د الله بندګان دي، دې ټولو بندګانو د الله نه به زه د ښېګڼې کوشش کوم او نقصان به ول نه ورکوم، زه به د ښېګڼې کوشش کوم نقصان به ول نه ورکوم، حالانکه ده به خلکو له نقصان ورکړی وي، ځکه د دې نقصان په بدل کې دنه نیکۍ لاړلې، خو په دنیا کې نیت بیا هم دا و چې زه به کوشش کوم چې چاله نقصان ورنه کړم، ښېګڼه ورسره وکم. الله به دې خپلو ملایکو ته ووایي، الله به په ورځ د قیامت د دې فیصلې د پاره چې عملي کولو څومره د الله رب العالمین ما تحت خلق دي، دوی ته به الله ووایي د ده په عمل نامه کې یو څیز لیکلی شوی دی، هغه د ده فیصله دا وه چې الله بندګانو سره به زه ښېګڼه کوم نقصان به ول نه ورکوم. الله به وایي د ده دا ښه نیت ما ته دومره محبوب او خوښ ګرځېدلی دی، ملایکو ته به الله ووایي ما په ده باندې د دې یو نیت د وجې نه اور د جهنم حرام وګرځولو. الله اکبر. صرف د ښه نیت د وجې نه، صرف د اخلاص نیت د وجې نه الله رب العالمین به د ته جنت ورکړي. یو حدیث مبارک کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي د قیامت ورځ به وي، یاد وساتئ چې کله انسان نیت صادق و نیت کې دی مخلص و، بیا الله تعالی د طرفه قسم دی دته په نفس دی خالص نیت باندې چې څه ملاویږي موت یې سوچ نشو کولی. رسول الله مبارک فرمایي قیامت ورځ به وي بنده ته به عمل نامه ورکړلی شي، د ده په عمل نامه کې به دا لیکلی شوي وي تا په فلانی کال حج دومره ثواب دی، ستا د عمرې دومره ثواب دی، ستا د جهاد دومره ثواب دی، ستا د روجې دومره ثواب دی، ستا د زکات دومره ثواب دی، ستا د دعوت او د تبلیغ دومره ثواب دی. دا بنده به عمل نامې ته وګوري، ای ربا ما خو حج نه وکړی، ما عمره نه وکړی، ما خو جهاد نه وکړی، ما خو دعوت او تبلیغ کې دومره وخت نه و تیر کړی، ما خو دا فلانی نیک عمل نه دی کړی. ای الله دا ماته په څه باندې، دا ماته ملاویږي په څه باندې، دا ماته راکول کیږي په څه باندې، دا دومره اجر د دی ماته څنګه ملاویږي؟ حال دا دی ما دا عمل نه دی کړی. حدیث مبارک کې راځي الله رب العالمین د طرفه به دې بنده ته جواب ورکړی شي، ستا ته ستا په دې عمل نامه کې هر کال حج لیکلی شوی دی، ستا ته ستا په دې عمل نامه کې هر کال عمره لیکل شوی ده، منځونه لیکل شوی، روجی لیکل شوی، زکات لیکل شوی، جهاد لیکل شوی، دعوت و تبلیغ لیکل شوی، د دین د اعمالو د نورو عملونو تذکره لیکلی شوې ده. دا ستا کړي نه دي، خو چې کله به د دې عمل د کیدلو وخت راغی ستا به د زړه نه اراده دا وکړله، د زړه نه به دې نیت دا وکړلو زه به خامخا په سخت کال باندې حج لازم، زه به سخت کال خامخا عمرې لازم، زه به سخت کال خامخا د الله د دین سره بلندۍ دپاره اعلی کلمة الله دپاره جهاد فی سبیل الله لازم، د دین نشر و اشاعت دپاره به دعوت و تبلیغ لازم، همدارنګه د دین نشر و اشاعت دپاره به زه ځان نه عالم جوړوم. تا دا کار کړی نو
خنیت دی صادق او اراده کی رشتونه وی او دانیت او اراده دی د زړه د کومې نه کړی وا الله به دې سړی ته وی چونکه عمل دی نو کړی خو په نیت ورته صادق وی تش په نیت باندې تا ته نن د ټولو عملونو اجر او ثواب لیکلای شوای دی الله اکبر عزت مند مسلمانانو ورونو زما استاد دی نیت تا الله یو لوی اعتبار ورکړی دی زما استاد دی نیت تا شریعت یو لوی اعتبار ورکړی دی زما استاد په دینیتونو باندې الله رب العالمین د طرفه ما او تا ته بشبها نعمتونه ملاویږي عزتمند مسلمانانو ورونو یو حدیث مبارک کې راځي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ نه روایت را نقل لے دی فرمای یو ځل نبی مهربان تر عالم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تر عالم عمر فاروق فرمائی هغه صحابی چې ټول عمر د الله د دین د سربلندۍ د پاره دسې قربان کړی دی قسم دی ما او تا د هغې سوچ او تصور نشو کولی عمر فاروق فرمائی نبی مهربان تر عالم چې رالم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جړل رسول الله صلی الله علیه وسلم په جړا دی جاڑی ما ورته دی الله حبیب ولی جاڑی ستاسو د جڑا سبب څه دی د جڑلا علت مو څه دی وی پیغمبر علی صلوات و سلام ما ته فرمایل اے عمر ما له جڑا پدی باندې راضی جبرائیل امین راغله او ما ته یو فرمان راوړو یو وینا یې را ته راوړله هغه فرمان او وینا داوا وی الله فرمایي الله اکبر جبرائیل امین راغلو پیغام یې راوړو وی الله رب العالمین فرمایي چې کم زما بندا کلمه وای او عمر په دین اسلام کې تیر شي او ګیره په دین کې سپینه شي الله اکبر د سپینه ګیره یقینا چې ډېر لوی اجرونه دي ډېر لوی ثوابونه دي سپینه ګیره کله یو سړی وفات شي او الله رب العالمین ته د قبر نه سپینو ډکو سره را پاسیږي قسم دی دا سړی به ګوره ډیر خوش قسمت وي دا به ډیر نیکبخت وي بعضی علما داسې تیر شوي دي چې وفات کیدل به وصیت به وکړلو وایي چې زه وفات شم زما د بدن نه روح اوزي او کله مال کفن راکې زما دا ګیره په رنگ باندې سپینه کوي چونه ولا ورکه چونین علاوه بل داسی یو شی ولا ورکه چې غس پینوي او زما د ګیره رنگ پی واوړي ولی ګیره ولی سپینه کو به ځکه نور څه خورا سره نشته دی خو که الله سره مخ شم یا الله ما نور عملونه نه دی راوړي خو ما ستا د حبیب یو وینا اورېدلې وه چې الله رب العالمین ته د سپینو ډکو نه حیا ورځي الله نور څه نشته دی خو سپینه ګیره مې راوړې ده په دې راته بخښنه وکړي با قاعده علما وصیتونه کړی دي نو حدیث مبارک کې راځي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمای پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تر عالم چې زور تر عالم رسول الله مبارک جاړي سرګونه وخ کې نه روانې دي ما ورته دي الله حبیب ولی جاړي وای جبرائیل امین راغلو او د الله فرمان یې راوړو الله رب العالمین فرمای دې الله رسول تی راوړې دي وای جبرائیل امین راته فرمایل چې الله رب العالمین وای کم یو زما بندا چې دې کلمه وای او د عمر په دین اسلام کې سبا شي او ګیره په دین اسلام کې سپینه شولا وای چې کله دې وفات شي بیا زه د عذاب ورکوم مال ددن حیا رازي مال وای ددن حیا رازي نو پیغمبر علی السلام ورته فرمای اے عمر مال جڑا پدی باندے راضی چې کوم سپین گیری نه الله له حیا ورزی او الله رب العالمین د کوم سپینو ډکو په بنا باندې دی بندل عذاب نه ورکی جڑا پدی باندے راضی چې کوم گیرا په اسلام کې سپینه ده او اغینا الله له حیا ورزی اغه سپینو ډکو نه دی بندل ولی حیا ورنسی چې دی بیا هم ځان سره د ګنا نیت کوي او بیا هم ځان سره د ګنا اراده کوي مال جڑا پدی باندے راضی چې کوم سپینه ګیره نه الله له حیا ورزی هغه سپینو ډکو نه د الله بنده ولی حیا ونه کی دې سره د سپینو ډکو ګنا ولی کی ما له وی پدی باندې جړا راځي امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه لوی عالم تیر شوی دی فقیه امت تیر شوی دی مذاهب اربعو کې د یو لوی مذهب سر خیل دی حرمینو کې عملا امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه مذهب رایج الوقت دی امامان د امام احمد ابن حنبل په مذهب دي د حرمینو اغي شرعي قوانين د امام احمد ابن حنبل په مذهب باندې دي
نو د لوی مذهب امام تیر شوی دی. د ده په گاونډ کې یو لوار پاتې کېدلو، لوار دا لوار د امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه گاونډي و، وفات شو. چا په خوب کې ولیدلو؟ یو خوبونه عزتمندو مسلمانانو ورونو زما استادی، او یو خوبونه د هغه وخت د محدثینو او د مفسرینو او د فقهاو خوبونه چې هغه مبشرات. امام احمد بن حنبل گاونډي دی، لواره کار کوي، وفات شولو. لږې ورځې وروسته چا په خوب کې ولیدلو، په خوب کې ګوري کار د لواره کوي، او مقام او مرتبه الله رب العالمین د امام احمد بن حنبل ورکړې ده. الله اکبر! کار د لواره کوي، مقام او مرتبه الله د امام احمد بن حنبل ورکړې ده. څومره لوی قربانۍ دین د پاره کړې دي، او بیا د هغه غونته مقام یو لوار ته ملاویږي. لوی محدث دا خوب ګوري، وایي چې سار راپاسېدو حیرانه دی. امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه خو لوی سړی و، بیا د ده په ګاونډ کې لوار پاتې کیږي، او الله تعالی د دې لوار لم امام احمد بن حنبل مقام ورکړی دی. دا په څه باندې؟ دا خو معلومات کول غواړي. کور ته یې لاړلو، د لوار کور والا سره ملاو شو. ضروری دا نه ده چې یو سړی د ښه عمل کولو دپاره لوی محدث وي، لوی مفسر دی وي، او د غټې جامعې شیخ الحدیث شیخ القرآن دی وي، د غټې جامعې لوی مدرس دی وي، د لویو کتابونو تدریس دی کوي، یا د ښه عمل لاندې کولو دپاره دی، خامخا دی د سنګر په میدانونو کې پروت دی، یا د دعوت او د تبلیغ په مرکزونو کې دی پروت دی. نه، لوار دی. خو الله ورته مقام او مرتبه د امام احمد بن حنبل ورکړې ده. محدث سار راپاسېدو، خوب لیدلو نه وروستو دې لوار کور ته لاړلو. د هغه د کور د افرادو نه، د هغه د اهلیې، د هغه منکوحي او د هغه د کور والا نه تپوس کوي، ورته وایي امام احمد بن حنبل په دې خوا کې دا لوار پاتې کېدلو، د ده کوم داسې عمل و چې هغه عمل په بنا باندې الله تعالی دومره فوقیت ته ورکړی دی، دومره لوی مقام الله ده ته ورکړی دی. ورته وایي نور خو څه نه و، خو یو دوه عملونه د ده و، دوه عملونه و، او دا د ده دوامن و، استمرارن و. په دې باندې الله سم ده ته ثبات او استقامت ورکړی و، کلکې دا دوه عملونه خپل کړي و. وایي کوم دوه عملونه و؟ وایي یو عمل خو دا و چې زما خاوند لوهار و، لواري بهیې کوله، خو چې کله به یې د اوسپنه نرمولو دپاره یا د اوسپنې نه یو سیز جوړولو دپاره هغه خپل د لوارې هغه پلک او سټک پورته کړلو، خو چې د مسجد نه به الله اکبر آواز راغی، کله به د مسجد نه د اذان آواز راغی، زما د خاوند او زما د دې غریب لوار یو عادت دا و چې الله اکبر په آواز اوریدلو سره به سمدست فوراً هغه خپل هغه پلک او هغه سټک په ځای باندې کېښودلو. وایي زما رب ما له دعوت راکو، زما رب ما ته آواز کوي، زما رب د طرفه ما ته بلنه وشوله. خپل د لوارې هغه پلک او سټک په ځای باندې کېښودلو، روان به شو جومات او مسجد طرف ته. یو عادت یې دا و. او دویم عادت یو بلو وي، چونکې مونږ پاتې کېدلو د امام احمد بن حنبل په ګاونډ کې، د شپې به امام احمد بن حنبل پاسېدلو، او ټوله شپه به په تهجدو کې تېروله. نو زما دا خاوند به د ورځې د لوارۍ نه ستړی راغی، خو چې شپې وي د امام احمد بن حنبل هغه تهجد و حالت ولیدلو، د قرآن هغه قرت پې واورېدل، د قرآن هغه تلاوت پې واورېده، وایي زما د خاوند به وایي چې کاش که زما په بچو به زما د بچو دا نفقه د دې ذمواري د دې هغه خرچه زما په ذمه باندې نه وای. نو دا به یو ډیره د خوند نه ډکه خبره وای چې ما خپل ځان د شپې امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه په شانې تهجدو ته فارغولی. وایي دا به څومره د خوند خبره وای. محدث ورته وایي وایي ما بیګا خوب لیدلی دی، هغه له الله رب العالمین مقام او مرتبه د امام احمد بن حنبل سره برابره ورکړې ده. ولې ورکړې ده؟ ځکه امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه چې کوم عملو، کوم عبادتو، کوم طریقې کارو، ستا خاوند ولو که دا عبادت کړی نه دی، خو نیت دې عمل ته برابر و. الله رب العالمین د ده تش په دې نیت باندې امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه مقام او مرتبه ور نصیب کړې ده. عزتمندو مسلمانانو ورونو، مونږ او تاسو
چې کله د یو نیک عمل اراده وکړو قسم دی په دې نیک عمل باندې الله رب العالمین د طرفه ما او تاسو چې سم ملاویږي لا یحد ولا یتصور ما او تاسو هغه سوچ او تصور قدر نه شو کولای صرف په نیت باندې چې په نیت کې اخلاص وو ما او تاسو به ډیر څه ملاویږي. فقیه ابو لیث سمرقندی رحمت الله علیه لوی عالم تیر شوی دی. یو سړی ورته راغی ابو لیث سمرقندی رحمت الله علیه ته وی حضرت اخلاص باندې نه پوهیږم د دې اخلاص تعریف راته وکا اخلاص څه ته وایي. فقیه ابو لیث سمرقندی رحمت الله علیه وته وایي وایي د ګډو رمه دې کله لیدلې ده وایي او لیدلې مې ده ګډو رمې سره دې کله د ګډو شپونکی لیدلی دی د هغې راعي او د هغې شپونکی دې لیدلی دی وایي او لیدلی مې دی وایي کله چې دا راعي او دا شپونکی د دې ګډو عبادت کوي نو ایتا نه تپوس کوم هغه دې خپلو ګډو بیزو طرف ته څه التفات او توجه کوي نه وایي ګډو ته به څه وکړي وایي هغه په خیال کې چرته دا راغلی ده چې زه دا عبادت کوم او دا ګډي بیزي به ما په متعلق دا خبره وکړي چې والله ډېر ښه عبادت یې وکړو نه وایي ګډي بیزي خو دا خبرې نشي کولی او نه ګډي بیزي دا سوچ کولی شي. فقیه ابو لیث سمرقندی رحمت الله علیه ورته وایي وایي چې اخلاص معنی دا ده چې څنګه دا د ګډو شپونکی په عبادت باندې ودرېږي او د دې خپلو ګډو طرف ته دا سوچ نه برابرېږي چې یار دا ګډي به ووایي یا دا بیزي به ووایي چې زمونږ د شپونکي ډېر ښه عبادت وکړلو. عمدقه ته اخلاص ویلی کېږي چې کله یو سړی په منځ باندې ودرېده کله یو سړی روژه ونیوله کله یو سړی حج د بیت الله ته ځي کله یو سړی عمرې له ځي کله یو سړی جهاد ته ځي کله یو سړی دعوت و تبلیغ له ځي کله یو سړی پنج وقته مونځ ادا کولو دپاره جومات له راځي او د ده په ذهن او په خیال کې هم دا نه راځي چې دا فلانی سړی به ماته مجاهد ووایي یا به راته غازي ووایي یا به راته متحجد ووایي یا به راته ښه مونځ ګزار ووایي یا به راته ښه روژه دار ووایي چې کلی په ذهن کې د ګډو د شپونکي په شانې دا خبره نه راتلله وایي په دې باندې دې پوه شي چې زما په عمل کې اوس اخلاص پیدا شو تقی ته اخلاص وایي او کنه زما غونته یا زما غوندې نور ګناهګاره بندگان عبادت کوي افلانې بوی ډېر ښه مونځ یې وکړو افلانې بوی ډېر ښه عبادت یې وکړو. عزتمند بیا زما استا په دې نیت کې فرق دی زما استا په دې عمل کې فرق دی دا عمل مو الله رب العالمین تقبل نه دی. علما یو مثال ورکوي وایي په ظاهره باندې دا ملغلره او جواهرات ډېر واړه دي خو د قیمت په لحاظ سره ډېر ګران وي یوه ملغلره ظاهری لحاظ سره ډیره وړه وي خو نیت الله اکبر ډیره وړه وي خو قیمت په لحاظ سره ډیره ګران قیمت ای. علما لیکلی دي و استاد عمل ظاهری ډیر ورکوټی ولی نه خو چې اخلاص پکې وو نیت ته برابر وو او الله رضا پکې وا لکه د دې وړې ملغلری په شانې ستا دا ورکوټه عمل د دې اخلاص د وجې نه دې للهیت د وجې نه او الله رضا حاصلولو د وجې نه به ستا ته الله تعالی په دې ورکوټي عمل باندې ډېر څه درکوي. ملغلره ډېره وړې خو په ملاویږي د قیمت په لحاظ سره ډېر څه عمل به ډېر ورکوټی خو په ملاویږي به د نیکیو په لحاظ سره ډېر څه ورباندې ځکه نیت به خالصه وي. زمون په علماو کې او په اکابرینو کې یو لوی شخصیت تیر شوی دی چې بچې پیژنې امام مجدد الفسانی رحمت الله علیه لوی عالم تیر شوی دی. یو ورځ لیکل کول لیکل قلم کې سیاهی ختم شوه قلم سیاهی برابر کړله او د قلم هغه څوکه پخوا دا زمونږ استاد په شانې پینونه نو لرګی نه جوړ قلم وو هغه قلم څوکه خراب وو هغه په دې خپل نوک باندې کې خودل او برابرولای چې کله برابر کړل سیهی برابر شو د قلم څوکه برابر شو وای په دې وخت کې دته د او دسماتې ضرورت را پیښ شو. دی وای زه سم او دسماتو چې کله بیت الخلال لاړو باتروم لاړو دته لا په دې وخت کې پته نه وه چې د قلم سوکه برابرولو دپاره زما د نوک په دې سر باندې لږه سیاهي لګېدلې ده تقاضې دا پوره کولو دپاره لاړ بیت الخلا ته کله چې دی قضای حاجت تپاره کېناسته نو په دې خپل نوک باندې نظر ورزیده
دیوی خا زچ اوس او دس مات کم او استنجا کوم نو استنجا کول سره با کما سیئی باندې چې ما قران لیکل په کما سیئی باندې چې ما د محبوب پیغمبر احادیث لیکل په کما سیئی باندې چې ما د قران تفسیر لیکل ما د خوب پیغمبر د احادیث او تشریح او تفصیل پی لیکل اوس په دا هغه قلم دا سیئی د استنجا په ذریعه سره په اوبو کې لاوکیږي او په ګندګۍ کې به غورځيږي دا خو قطعا کېدلی نشي. مجدد الفسانی رحمت الله علیه ناز دی د پاره دی چې تقاضا یې حاجت وکړي هغې نه واپس راپاسېدلو وایي اودس نه ماتوم یو ځای له لاړو صفا ځای کې اول لاسونه ووینځل وایي کومه سیئی چې ما پې قرآن لیکلی دی ما پې حادیث لیکلی دي ما پې تفسیر لیکلی دی هغه سیئی به نن څنګه په ګندګۍ کې لاوکیږي. بهر راووتلو لاسې بهر ووینځل چې دا سیئی چېرته په ګندګۍ کې لاړه نشي چې څنګه د لاس وینځل. الله رب العالمین په زړه کې القا ورته کوي الله تعالی دته په زړه کې وراچوي ورته وایي او مجدده تا نیت صادق او کومه سیئی باندې چې تا لیکل د قرآن او د حدیثو کړی د ادب او د احترام په حق لا نیت دې سیئی ته صادق او یو د نیت د صحت په حق لا د اوس نه والا تر د ژوند د اخره پورې او بیا د ژوند د اخر له والا تر د برزخ اخره پورې بیا د اخیر اخرت د ابتدا نه والا او تر د اخره پورې همیشه همیشه د پاره په دې لږ نیت صادق والی باندې ما ته په اور باندې حرام وګرځولې. الله اکبر. عزتمندو مسلمانانو وروڼو ما او تا چې کله نیت وکړو دا نیک عمل د پاره نیت الله ته ډیر خوښ دی او دا نیت ډایرکټ توګه باندې الله تعالی بندله په دې باندې اجر ورکوي. خو یو مسله یاد وساتئ نیت ویلې کیږي ارادۃ القلب ته دا مسله یاد وساتئ. یو زما او ستا هغه نیت دی چې تش په ژبه باندې ووایو او یو نیت هغه دی چې د زړه نه اراده وکړو چې کوم عمل تش په ژبه ما او تا ارادي کوو په دې باندې سړي ته ثواب خو څه چې الټه ګناهګار دی ځکه ده دروغ وي زه وایي دا کار کوم نیک وي دروغ وي هغه اراده باندې الله تعالی دې بنده له اجر ورکوي چې کومه اراده د زړه نه وه کم نیت د زړه نه و الله تعالی دله پې اجر او ثواب ورکوي. چې نیت دې برابر وو که عمل دې وم نه کړلو الله هم د دې عمل عمره اجر او ثواب تعالی درکوي. او تاسو ته زه په دې باندې یو مسله ذکر کوم. مسله زمانه ده محبوب پیغمبر فرمای پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمای کله یو سړی د کوره راووتلو د کور نه را روان دی په دې غرض باندې چې زه ځم مونځ به ادا کوم په جمعه باندې دا ګورې زه نه ویم تاسو علماو نه معلومات وکړئ دا وینا زما د خوږ پیغمبر ده نبی مهربان فرمای ته د کوره راووتلې او په دې غرض راووتلې چې زه ځم جمعات کې مونځ په جمعه ادا کوم. ظاهري ته خپل نیت کې صادق یې په خپل نیت کې روغ یې برابر یې جمعات ته را روان یې وایي زه مونځ په جمعه باندې کوم. چې را ورسېدلې امام سلام وسرخول جمع خلاصه شوله. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چونکې ته د کور نه د جمع په نیت باندې راوتی وې زړه کې دې په پوره توګه باندې صد فیصده باندې ستا دا اراده برابره وه چې زه به مونځ په جمع باندې ادا کوم ولو که تا نه دا جمع وشوله ولو که دې جمع ته تره ونه رسېدلې خو تا نیت صادق و الله تعالی ستا له په دې نیت باندې پوره د دې جمع چې څومره خلکو له الله په دې جمع څومره ثواب ورکړی دی همدومره اجر او ثواب به الله تعالی ستا په دې نیت باندې درکوي. څومره عجیبه خبره ده. مونږ او تاسو دې نیت ته شرعاً ډېر لوی اعتبار دی. مونږ او تاسو له الله تعالی په دې نیت باندې ډېر څه راکوي. خو چې کله یو نیک عمل کوو ګورئ مسلمانانو وروڼو نیت به برابر ساتو. دا نه ده چې زه یو نیک عمل وکم چا سره یو ښېګڼه وکم چا سره یو احسان وکم او سبا په هغه ښېګڼه په هغه احسان باندې یو سمندر اوبه ورله وکم او د دې احساناتو هغه باندې سبادنه کوم هغه ته یادګیرنه کوم او په هغه احسان کوم. نه خپل عمل دې لاړو په سیند باندې لا وکړه یا یو عمل دې تا وکړو الله دپاره خو وایي چې خلک به وایي چې ډېر ښه عبادت یې وکړو. یاد وساته د خپل عبادت دې لاړو ځان له په سیند باندې لا وکړه. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کم من قائم لیس له من قیامه الا السحر وکم من قائم وکم من صائم لیس له من صیامه الا الظمأ
پیغمبر علیہ السلام فرمائی د شپې ډیر تہجد گزاری وی خو الله تعالی دوی لا د دوی په تہجد باندې ما سیوا د شپې رونولونه او ما سیوا د ځان ستړی کولونه هیڅ نه ورکی ولی نه ورکی سحر چر پاسیږي والله چې بس بیګا عالم خوب نه راته او درې بجې وی ایست د کټرا پاسې د مو یو پنځیش رکات نفل می وکړه او یو دیش رکات نفل می وکړه وجه سی خلکو دا خپل تہجد ښکاره کوي یا به وی یاره بس نن خو پنځم ورځ د چې ما روژه ده مړه ما وی بس ګرمي ده اسیم په کورې څه کار دی دی راځه روژې نیسه هغه خپل روژه یې په زور خلکو ته ښکاره کړله خپل تہجد یې په زور خلکو ته ښکاره کړه نیت نه اخلاص لاړلو زما خوږ پیغمبر وی بیا په دې تہجدو ما سیوا د ستړي نه هیڅ نشته دی په دې روژه باندې ما سیوا د تندې نه هیڅ نشته دی اوس د دې احادیثو پیسې نظر ما او تا ته مسله دا معلومه شوه که الله نه په خپلو عملونو اجر غواړو نیت په برابره وو د زړه اراده به برابره وو که دا مو برابره وه الله به پیا اجر راکوي او که دا برابره نه وه الله د طرفه اسم نه میلاویږي الله تعالی دې ما او تاسو ټولو ته په دې ټولو خبرو باندې په کلکه توګه باندې عمل نصیبه وګرځولی کی هذا و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.